بل سازش ذکر شوی دی چې دوی به خپلو ملګرو ته څه وي، دوی به خپلو ملګرو ته یو بل ته به وي چې ګوره تاسو به خبره نه منئ مګر د هغه چا به منئ چې هغه ستاسو د دین تابعداره وي. یعنې صرف د خپلو یهودیانو خبره به منئ، د خپلو عیسایانو خبره به منئ، مسلمانانو خبره به مسلمانان نه به منع کوله. دوی ته پته وه چې که دوی هلته لاړ شي د هغې په دین کې او د هغې پیغمبر په خوله او ژبه کې او په قرآن کې خو داسې اثر دی چې هغې ته دې کېناسته خو بستلې به یې رانه بیا بیا خو نه پاتې کېږي. چې دوی هلته لاړ شي نو موږ به څه کوو؟ زمونږ رهبانیت او سرداریت او هغه جاه او د عزت او هغه په هر څه به ختم شي، سرداري به هم لاړه شي، تس نس به شي، تباه برباده به شي. دې وجې نه به دې خلکو ته وي چې ګوره تاسو صرف هغه د هغه چا خبره منئ چې هغه ستاسو په دین وي. عیسایانو ته به وي، خپلو عیسایانو به خپلو ملګرو ته چې تاسو د عیسایانو خبره منئ، صرف زموږ خبره منئ، د بل چا خبره مه منئ. نو پیغمبر ته الله فرمایي چې ای پیغمبره ته دې خلکو ته ووایه چې ان الهدى هدى الله، حقیقت کې هدایت صرف هغه دی کم چې الله کې، بس الله چې چاته هدایت وکړو بس هم هغه هدایت دی، د دې نه علاوه نور. نو هدایت الله رب العزت قرآن کې ایښی دی، هدایت الله رب العزت په دین اسلام کې ایښی دی. هدایت دلته دی، دلته راشئ، هدایت نور او رڼا دلته هلته نشته چې دې خلکو ته دا خبره واضحه شي. بیا الله رب العزت فرمایي چې د یهودیانو عیسایانو به داسې ولې کوله؟ وجه څه وه؟ وجه حسد و بغض و نفرت و کینه وه. لکه دی به وي چې دا پیغمبر چې دی دا په مونږ کې ولې نه دی راغلی، دا پیغمبر په مونږ کې ولې نه دی راغلی، زموږ په قوم کې بني اسرائیل کې ولې نه دی راغلی، دا په بنو اسماعیل کې ولې راغلی دی. و دغه حسد و دغه بغض و دغه کینې په بنیاد باندې بدي دا مختلف قسمه سازشونه کوله او بدا به ځان هلاکي. دي ته پته وه، هر څه ورته پته وه، خبرې ورته مطلب دا دی چې په تورات کې او په انجیل کې ورته هر څه واضحه وو، د نبي علیه صلات وسلام نشانیانې، د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ټول چې څومره خبرې وي ټولې ورته واضحې وې. البته دوی یو کار کړی و، د دې مشرانو دا کړي وو چې په انجیل کې او په تورات کې چې د نبي علیه صلات وسلام کوم صفات او کومې خبرې وي هغې ختمې کړې وي. دوی خو تورات کې رد و بدل کوو کړه، خپله مرضۍ مطابق به پکې تبدیلي کوله. نو د نبي علیه السلام هغه صفات او خبرې د نبي علیه السلام باره کې چې تورات او انجیل کې کوم پیشګویانې ورکړی شوې وې هغه ټولې ختمې کړې وې، هغه ټولې ختمې کړې وې. دا پیغمبري چې دی نبوت دا وهبي څیز دی، لکه یو څیز یو کسبي یو وهبي. کسب معنی دا چې یو سړی محنت وکړي یو څیز حاصل، یو سړی په خپل محنت سټرګل باندې یو څیز دته میلاو شي، دې ته کسبي وایي. او وهبي دا مطلب چې د هېڅ محنت نه کوي، سټرګل نه کوي، بس الله ورته د خپل طرف نه ورکړي، دې ته وهبي وایي. دا نبوت چې دی دا وهبي څیز دی، یعنې څوک دې دا سوچ نه کوي چې یاره زه به محنت وکړم دا ډېر زیات عبادات به وکړم او ډېر زیات چې دی هغه نو ما ته به نبوت مې نه نه نه، دا بس خالص وهبي څیز دی. الله چې چاته وغواړي بس دا نبوت ورکړي. د اهل کتابو یو ښه صفت ذکر کړی دی، بلکې تقسیم یې کړی دی. تقسیم یې داسې کړی دی چې په د اهل کتابو کې وایي بعضې خلک داسې دي که نه چې هغه ډېر زیات امانتداره دي. هغې لکه وایي ته د مال ډېری هم ورکوې، په ډېرو ډېرو مال له ورکوې او بیا ترې وغواړې او تاله بیا پوره پوره واپس کوي، په امانت کې به خیانت نه کوي. بلکل ټیک ټاک هغه څنګه چې دي ورکړی بس هغسې وي. الله رب العزت د دغې بعضې یهودیانو تعریف کړی دی، مدح کړي دی. دې نه دا خبره معلومه شوه چې که یو ستا مخالف هم دی که نه کافر هم دی خو که په هغې کې یو ښه کوالټي ده د هغې تعریف کول پکار دي. اصول هدایت ته قرآن کې الله څه کوي؟ د بعضې اهل کتابو د کافرانو یهودیانو د عیسایانو چې هغې امانت خیال ساتي د هغې تعریف کړی دی. اوس ګوره یو تعریف کول جدا څیز دی او قبولیت جدا څیز دی. که د یو چا الله تعریف کړی د دې دا مطلب نه دی چې دی د الله په نزد مقبوله هم دی. قبولیت جدا څیز دی او تعریف کول جدا څیز دی، دواړو کې فرق دی. دا تعریف کول د دې د دنیا د نیکنامۍ ذریعه خو شوه، کافر د غیر مسلمه دی هغه ښه کارونه کوي او دا خو مسله موږ مخکې واضحه کړې ده چې دا ښه کارونه دله په دنیا کې فایده ورکوي، په آخرت کې د دې څه فایده نشته. دنیا کې دا فایده ده چې یو خو دنیا کې نیکنامي ده، بل دا چې الله والا نعمتونه د دې په بدل کې دنیا کې ورکوي، ښه کارونه چې کوي. آخرت کې صحیح څه نشته، خو چې کار ښه دی جو به تعریف یې وکړه که نه نو که مخالف نظریې والا هم او کوم کارونه یې ښه کړي نو ښه کارونه یې د هغې تعریف پکار دی. الله فرمایي چې بعضې اهل کتاب داسې دي چې که هغې په ډېرو مال ورکړي نو هغه به تاله واپس کړي، امانت کې به خیانت نه کوي، خو بعضې پکې داسې هم شته
بعضې پکې داسې هم شته چې هغې له 1 دینار ورکړي که نه نو پای کې به هم خیانت کوي به تاله نه واپس کوي الا ما دمت علیه قائمه مګر دا چې په سر باندې ولاړ نه یې که نه سم او روزانه دې مطالبه نه کوي که نه نو نه یې درکوي داسې پکې هم شته نو داسې په مونږ کې هم شته په مونږ مسلمانانو کې هم شته دې نه خو دا اصول هم معلوم شو چې که بالفرض ستا په چا باندې قرض وي که نه نو د خپل قرض مطالبه دې بار بار کولی شي او که نه یې درکوي په سر یې ودرېدی شي چې وایي زما پیسې راکړه نن سبا غټ مصیبت دا دی چې هم بچا سره نیکي وکړي قرض به ورکړي او بیا په خپلو روپو پسې ګرځي نو بیا دله واپس کوي نه بیا به پسې ګرځي بیا هغې د هغې خپلو پیسو وصولول چې دي هغه انسان دپاره غټ مصیبت جوړ شي